تازه خبر، امریکا دا ځل پر طالبانو غټ تور پورې کړ. تازه طالبانو څه کړي دي، امریکا یې په اړه څه ویلي دي، جزئیات یې په ویډیو کې راسره وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. لیدونکو السلام علیکم. که څه هم طالبان له امریکا سره خورا په ښه چلند کې دي او غواړي چې د اړیکې سمولو لپاره یې رضایت ترلاسه کړي، خو امریکا دا ځل پر دوی ډیر لوی تور ولګاوه. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په دې اړه ژوره اندېښنه ښودلې ده چې ګواکې طالبانو له بشري حقونو سرغړونه کړې ده. دې وزارت په دې هکله څرګندونې کړې دي. د امریکا بهرنیو چارو وزارت ویلي چې د افغانستان لپاره د دوی ځانګړي استازي توماس ویسټ قطر کې د طالبانو سره کتلي دي او ورسره د نورو مهمو خبرو تر څنګ د یو همشموله حکومت د جوړېدو او همدارنګه د عمومي بخښنې د عملي کولو غوښتنه ترې کړې ده. اوس پښتنه دا ده چې له امریکا سره د طالبانو د رسمیت معامله به څنګه شي، ځکه دوی په دې کوښښ کې دي چې هر څه په یوه ورځ وشي. اوس طالب ډله ډېر ژر امریکا په رسمیت وپېژني. په دې وروستیو کې د تیر حکومت د عسکرو او مامورینو وژنه او د خلکو تهدیدات او ناامني هغه څه دي چې ښایي طالبان د بشري حقونو په تیری باندې تورن شي. دوه ورځې وړاندې په هلمند ولایت کې د طالبانو یو سیمه ییز انجینر د فیسبوک پر یوې انتقادي پوسټ باندې په وهلو باندې وژلی و چې داسې کړنې ښایي دا ډله له یوې لویې ناکامۍ سره مخ کړي. د دې بشري تېروتنو په هکله چې په محلي کچه په هر ولایت کې ترسره کیږي، طالبان هیڅ غبرګون نه ښایي او نه هم خپلو مجرمو جنګیالیو ته د بدو اعمالو د ترسراوي وروسته کومه سزا ورکوي. امریکا تر اوسه هم د افغانستان کنګل شوې پیسې طالبانو ته د مصرف لپاره نه دي خلاصې کړې، خو دا چې افغان ولس په کومو ستونزو کې دی او په راتلونکي کې به له کومو بحرانونو سره مخ شي نه ده نامعلومه. خو نړیواله ټولنه اوس سری وخت خبرداری ورکوي چې افغانستان ښه لوري ته نه دی روان. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي، کومو ویډیو خوښه ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.